أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Chapter 20 Nuclear Physics نن د هغې یو ډېر اهم ټاپک Interaction of radiation with matter matter mean atom چې matter د atom نه جوړ دی مطلب تا ته دا ویل غواړي که فرض کا موږ په میټر باندې مطلب په ایټم نه کم موږ وی دا نیوکلیس نه چې پارټیکلز راوځي یا ریډیشن راوځي ګیما نو دا د میټر سره څه کولی شي دا د ایټم سره څه کولی شي نو خو الریډي کوي ځکه تاسو ته پته موږ ویلو که الفا دی په هغه باندې ډبل پازیټیو چارج دی او دغه آیونایزینګ پاور ډیر زیات سیوا دی نو که دی چرته د یو ایټم د خوا نه پاس کیږي تاسو ته پته ده د باندې ډبل پازیټیو چارج دی نو دی به ډیو ټو کولمبیک فورس اټریکټیو الکترون نیگیټیو الفا پازیټیو نو چې چل به کیږي دی به د هغه نه الکترون په زور باندې راوباسي او ښه په اسانۍ ځکه راویستی شي چې د په منځ کې او د الکترون په منځ کې به سټرانګ اټریکټیو فورس وي نو دی ایزیلی دغه ایټم آیونایز کولی شي لاول ایټم چې دی هغه نیوټرل دی یو نیوټرل سبسټانس دی خو که فرض که دته الکترون راوویستو که دته الکترون راوویستو نو دا به بیا آین ته کنورټ شي د هغې ته ایټم نو هغې ته څه نوم وایي آین او دې پروسس ته څه نوم وایي آیونایزیشن ټیک شو دا د الفا خبره شوه که زه خبره وکړم د بیټا نو بیټا تاسو ته پته ده څوک الکترون نو په حکیم دا پراپرټي ده چې الکترون دغه بیټا د ایټم ته نږدې راشي د دغه په ایټم کې الکترون ریپیل کوي به هغه راویستو په اټریکشن دی به وباسي په ریپلشن کولمبیک فورس خو چونکې چارج دومره سټرانګ نه دی د کولم لا مطابق ریپلسیو فورس په کمی د الفا مقابله کې او البته دی دا کولی شي او موږ دا هم ویلو که فرض که ګیما راځي او په ایټم سټرایک کیږي نو دی هم د هغه نه آیونایزیشن کولی شي درې خبرې یاد وساتئ که فرض که زموږ سره پارټیکلز چارج پارټیکل د میټر یا د ایټم سره سره انټریکشن کوي نو درې خبرې پاسبل دي یو ما ایکسپلین کو څوک دی آیونایزیشن دویم یو پاسبیلیټي شته ایکسایټیشن اوس ایکسایټیشن سره څه مطلب ایکسایټیشن مطلب دا دی که فرض کا زه ته الفا روان دی خو د انټریکشن وکړو په ایټم کې د یو دننه الکترون سره نو هغه خو راون نه ویستو خو د ګراوند سټیټ نه چېرته راوستو ایکسایټډ ته نو دې ته به څه نوم ویلی کېږي ایکسایټیشن څه نوم به ورته وایي او درېیمه یو خبره یاد وساتئ درېیمه یو خبره ځکه دا درې پاسبیلیټیز دي درېیمه خبره به زموږ سره دی کیدی شي چې دا بیټا رواني الکترون رواني او دا ایټم الکترون دی ریپیل کی او د ډایرکشن چینج کی یو خبره به یاد وساتئ چارج پارټیکل چې کله اکسلریټ کیږي یا ډیکسلریټ کیږي د دنه به ریډیشن یا انرژي امیټ کیږي ایکس ریز هر څه کیدی شي دغه کیدی شي دغه شان د الفا دپاره هم پاسبیلیټي ده که الفا چېرته د نیوکلیس سره انټریکشن وکړي مطلب انټریکشن دې ته نه ګورې هغه فورس ایکزرټ کول او دغه نیوکلیس ولګي چې په هغه پازیټیو چارج دی او دا الفا باندې هم پازیټیو دی نو دا الفا روان دی دی ډیفلیکټ کیږي ځکه تاسو ته مې دی به ریپیل کوي نو په یو انګل د دنه ریفلیکټ شي موږ وایو دا اکسلریټ شو او چې اکسلریټ کیږي په دغه کیس کې هم د دنه ریډیشن یا ایکس ریز امیټ کیدی شي هغې ته به زه کانټینیوس ایکس ریز وایم څه نوم ورته وایو کانټینیوس ایکس ریز په ډیټیل البته زه په ډیټیل چې وایم زه به دا په دریو کیټګریز کې ډیوایډ کړم یاد ساتئ د ایټم سره یا د میټر سره درې قسمه پارټیکل انټریکشن به زه ایکسپلین کوم چارج پارټیکل دا کې به مینلی څوک راځي الفا او بیټا که دی پروټان پوزیټران وغیره وي خو زموږ مین کانسیپټ د دې دوه بیټا او الفا بیا به زه د میټر سره انټریکشن ایکسپلین کوم د پروټان هغه ګیما چې موږ راوتو به یا د پروټان او دریم یو پارټیکل شته چې په هغه باندې څه چارج نشته چونکې چارج پې نشته نو هغه ایزیلی ډېرې قصې کولی شي هغې ته نیوټران وایي نو دا درې زه په ډیټیل ایکسپلین کوم ښه جی انټریکشن اف ریډیشن وید میټر زما د میټر نه مقصد څه دی ایټم نو دې چې ورته میټر وایي د میټر مطلب ایټم که زه یو کس ته یم ته کیسیې کې نه وي د کیسیې کې نه کېدو زما انډایرکټلی مطلب دی زما په کلاس کې نه و انډایرکټ نو زه میټر د میټر مطلب ایټم ښه جی انټریکشن تاسو پیژنئ په څه طریقه فورس ایکزرټ کول د دوه مینس کې
interaction of particles and radiation د دې اشاره شو الفا بیټا ته سپیشلی د اشاره شو ګاما ته کوم چې د نیوکلیس نه راوتل مونږ چې ریډیو اکټیویټي with matter is divided into three groups دا په درې groups کې the one is interaction of charge particles especially alpha and beta alpha double positive charge beta negatively charge مونږ ته الکترون ویل دویم interaction of proton د میټر سره وسه چل کوي هغه ګاما چې اکچولی او دریم نمبر انټریکشن اف نیوټرون دا وکي مې ایکسپلین کو ځکه دا نیوټرل پارټیکل دی وس انټریکشن اف چارج پارټیکلز اشاره سپیشلی چاته د الفا ته او بیٹا ته چارج پارټیکلز فار ایگزامپل سپیشلی الفا بیٹا ان ادر سینس پروټون پوزیټرون اینڈ آینز چې الریډي آین کې راغلي پوزټیو یا نیگیټیو ټول چارج پارټیکل traveling through matter وی کله چې د ټریول کوي په میټر کې د بل لاس کوي خپل انرژي په دې لاندینو طریقو باندې اولنې سکه دي شي کولم انټریکشن تاسو ته وی د دوا ک الفا دی ک بیٹا دی د دوا سي تب د په اټم کې د الکترون سره یا اټریکشن یا ریپلشن د الفا د پاره اټریکشن د بیٹا د پاره ریپلشن کولم ریپلسیو فورس پای کې به مسلې راځي او د خپل انرژي لاس کوي دویم emission of electromagnetic radiation ماته ته کنه په دغه کې د خپل electromagnetic radiation هم emit کول شي او دریم د نیوکلیر انټریکشن د الفا یا د بیٹا ماته واستوي د نیوکلیس سره انټریکشن راتلی شي دی په انګل ډیفلیکټ کول شي ایټسټرا ډیفلیکشن دوه قسمه دي either towards either away خو دې ته acceleration either change in speed either in direction په دغه کیس کې تاسو بار بار هم چې چارج پارټیکل له او چاوي چې بده کې اکسلریټ شو یا ډیکسلریټ شو د دنه به ایمیټ کیږي ریډیشن الکترومagnetic ویوز چې ته مونږ ویلو د الکترومagnetic ویو بیسیک شرط ته اکسلریټډ چارج یا ډی اکسلریټډ چارج خجی څه مطلب د دې خبرې زما د دې خبرې مقصد درې خبرې کې دي شي one is called ionization the second is called excitation ما ایکسپلین کو دریم سوکته electromagnetic radiation کزه د آیونایزیشن خبرو کم هو خبره غره د چا سٹارټ ته تاسو ته پته انټریکشن اف چارج پارټیکل سپیشلی الفا او بیٹا چې د په ذهن کې ښه آیونایزیشن بل الریډي بل یوز کې می ایکسپلین کړو د پراپرټیز کې الفا بیٹا خو زه به دې سویم الفا سوکته هیلیم نیوکلیس ته with no electron double positive charge په دی double positive charge نو چې double positive charge دی ډیر strong charge په شنو high ionizing ability they shall coalition to get out electron from atom due to high attraction and matter become positive ion beta particle just specially electron de charge pe -1 e de ځکه یو electron de can they but razin they په atom کې electron repel کوي نو can repel electron of an atom lose electron and become ionized یاد ساتئ الفا او بیٹا پارټیکل تاسو ته مووي کدا پرس کدا په سوجه دی د خپل پاتنه ډیفلیکټ شي د اکسلریټ یا ډی اکسلریټ شي د چا د وجینا کدا الکترون د وجینا شو کدا نیوکلیس د وجینا شو خو د اکسلریټ یا ډی اکسلریټ شو نو بیا الفا بیٹا پارټیکل ریډیټ انرژي او عام طور په کم ریز کې زم سره ایکس ریز when they slow down by electric field of charged particles interaction of proton دا میټر سره پروټون څه کولی شي نو هغه موږ په ډیټیل ایکسپلین کړی دی په ماډرن فزیکس کې پروټون څوک دی هغه تاسو ته پروټون به راتلو هغه انرژي پیکټ او هغه به په پروسس کوو نو درې پروسس موږ ایکسپلین کړو فوټو الیکټریک افیکټ کامپټن افیکټ او پیر پروډکشن په فوټو الیکټریک افیکټ کوم په یو سرفیس باندې پروټون لاس کیدو په کامپټن افیکټ کې یا کامپټن سکیټرینګ کې به پروټون د الکترون سره میټر دغه سره به چل کوو خپل انرژي به سره شیر کوله مومنټم به شیر کو په پیر پروډکشن کې به یو پروټون ناتلو او انټریکشن دا او چې ماده به دوه پارټیکلز راتلل نو په درې وانو کې زم پروټون نو او قصه د چا سره راځي د الکترون سره هغه میټر په دې بل کیس کې د الکترون سره میټر او بل ځکه چې میټر جوړیږي نو درې قسم انټریکشن به یاد ساتو ها نو انټریکشن اف پروټون چې کیږي د میټر سره 3 ډیفرنٹ ویوز 3 پوسیبلیټیز دي کله پروټون انرژي کمي دا شرایط دي ها نو د انرژي کمي د 0.51 میگا الکترون وولټ یاد ساتئ د فوټو الیکټریک افیکټ کوي موږ فوټو الیکټریک افیکټ ته
لو انرجي پروسیس هم ویلو موږ لو پوټان افیکټ پي دا لو انرجي والا دا پروبابيلټي سیوا ده انرجي د سنه کمي 0.51 موږ هغه پوټان چې داغه به انټرمیډیټ انرجي انټرمیډیټ دی ته وي چې د دنه به سیوای البته د پیر پروډکشن د قصې نه به کمي فار ایگزامپل پوټان چې 0 د انرجي د 0.51 میگا الکترون وولټ نه بسي د انرجي به د دنه سیوای او د انرجي به د 0.21 میگا الکترون وولټ نه کمي نو د یو پروسیس کې چې تاسو نومي کوانټم افیکټ اته د میټر یا د الکترون سره فلسفي سکی دریم نمبر پوټان چې دا غي انرجي برابر یا سیوا د 1.02 میگا الکترون وولټ نه د کم پروسیس کولای شي پیر پروډکشن نو دا د پوټان قصه شو چې د میټر سره د په دریو طریقو انټریکشن کوي interaction of neutron نه interaction of neutron peer production هغه پروټون کولای شي چې دا غي انرجي 1.02 میگا الکترون وولټ یا دا غنه سیوای خجی interaction of neutron ها د نیوټرون انټریکشن نو سر سپیشلی ته نیوټرون ولی سلیکټ کړي نیوټرون یو ډیر ښه کس په دی ښه کس په د زه ویم په د چارج نشتی مونږ چې به کله کرکټ کوو کله چې کرکټ کوو مخکې نو مونږ به د ځان سره یو ماشوم ساتو اسي لکه ماشوم به دې لپاره چې هغه به وي زه پکې مونږ ته پکې او د هر چا سره هم بیټینګ کوه هم بالینګ کوه اوس ته دا ولي باقي یو پراپرټي وه هغه چارج نه وړوکی وي نو سر ستاسو ته څه پیدا وه موږ ته دا پیدا وه چې ګیر چاپېره به کورونه نو بال به لاړ دی به د هر چا کره بغیر اجازته ننوتو چې کور ته به ننوتو جو د هغو هغه سړو ته پرې نه اعتراض نه و دا وړوکی ماشوم دی فیمیل ته پرې نه اعتراض نه و یعنې هېڅ چا ته پرې اعتراض نه و هو به بعض ځای کې لږ اعتراض و د هغې کور ماشومانه به زه ایکسپلین کړم خو نور دې څه پابندي پې نه وه چې ته مه راځه ولې په ده باندې څه نه چارج پې لا نه و راغلی نو زما د دې خبرې مقصد دا دی انټریکشن آف نیوټران نیوټران هیو نو چارج د نو چارج مطلب دی څه دی نیوټرل دی نو اٹ انټریکټ وذ نیوکلیای اونلی تھرو نیوکلیر فورس د ده واسطه صرف د نیوکلیر سره راتلی شي بهر د ایټم د الکترون سره نشي راتلی اوس ته یې ولې په ده باندې چارج نشته دسو ته نیوکلیس هم څه نشي ویلی خو چې نیوکلیس ته ننوتو او د هغه نیوکلیر فورسز ته اشاره کوم نور په ده باندې چارج نشته نو ده ته به یاد ساتئ د الکترون باندې نیګیټیو چارج دی هغه ورته هم څه نه وایي لکه کولم ریپلشن او اټریکشن قصه ختم ځکه شو چې خو د چارج زمینس کې دغه چارج نشته نو د الکترون سره هم څه واسطه نشته کولمبیک خبره کوم کولم ریپلشن یا اټریکشن څه قصه نشته نه د نیوکلیس سره دغه شته البته په نیوکلیس کې دننه د نیوکلیر فورسز سره شته ځکه دغه تعلق د چارج باډي سره نه دی دا یاد ساتئ Neutron have no charge. For example, it is neutral. It interact with nuclei only through nuclear forces. दागा सरे के साथ लेशे no charge. सा मतलब neutron can easily interact with neutron. Neutron can easily interact with nucleus. Because have no charge. For example, neutron have no charge, so no coulomb repulsion attraction. आती सी में ज़रा coulombic force और सकार निष्ठा सोक बे attract कई या सोक बे repel कई. Neutron interaction with nucleus have two types. Was neutron हो nucleus ते चिलान दा तमने अलती के दाग पले इलाक़ा दा आगे की nuclear force exist कीगी दाग पले किसी दी दाग दा charge और दी किस्म उसका वरा सकार निष्ठा दा याद साथी. Nuclear force is independent of charges day. It means that there is a ताल्लुक निश्चित है तब पता पे पता charge थे और निश्चित होता बनी fuel की सगोरे डलता मगवत दे होता. Neutron interaction with nucleus have two types. मतलब दो किस्में दी. ये बड़े कई scattering बल बड़े कई absorption. लगा दे ची neutron लगातार लाल करने दे nucleus तजी न पर nucleus के दो खबरी को वाले शिदे. या दे scattering कई څنګه چې موږ سکیټرینګ ویلو ځکه څنګه وکړو ولاړ خبره ختم او یا بس کوي ابزارپشن ګوره وتا سکیټرینګ په کوم کیس کې کوي های انرژي نیوټران او دغه بیا دوه قسم دی یو څوک ته
الاستیک او ان الاستیک. الاستیک پاغي چې په دې کې د نیوټرون روان دی د سره های انرژي ده خو بیفور څنګه چې د نیوکلیس ته ننوت او بیا تیوزي نو په دې مینس کې به د په کاینیټیک انرژي کې تقریبا چینج نه راغلی نو انډایرکټلی زما مطلب دی د نیوکلیس سره به ډیر کم انټریکشن نه راغلی ایون دا که په دې کولیژن کې د نیوکلیس لا څه انرژي ورکړې وي خو دومره لږه انرژي به چې به نیګلیجیبلي نو اوورآل به د انرژي څه دی چې کاینیټیک انرژي ریمین کانسټنټ نو څه به وایي د نیوټران کاینیټیک انرژي اپروکسیمیټلی ایکوال ټو کانسټنټ هو د څه کولی شي د نیوکلیس سره د نیوکلیس بر ایکسایټ کولی شي ځکه انرژي د نو نیوکلیس ناٹ ایکسایټډ یعنی ډیره کمه انرژي به هغه ورکړي نو ایکسایټډ شی به نه د په مقابله کې ان الاستیک هغه دی چې په دې کې به بیفور او افټر د کاینیټیک انرژي کانسټنټ نه نو د به نیوکلیس له ښه پوره انرژي ورکړي په خپله به یې کمه کړي خو نیوکلیس له به یې ورکړي نو په دې کیس کې دا پراپرټي ده چې د نیوکلیس څه کولی شي ایکسایټ کولی شي دا په دواړو کې تیوت وګورئ په یو کې څنګه چې پروټون به موږ وي د الکترون سره متل دی دغه سره انرژي شیر کوي خو په کم انګل سکیټر شو د هغې مطابق ورسره انرژي شیر کوله نو اټ مینز دیټ که دا ورسره لږه انرژي شیر کړي د اوورآل کاینیټیک انرژي کانسټنټ نو دې ته موږ وایو الاستیک هم بار ته وته په یو انګل سکیټرینګ البته که ډیره کې نو په یو بل انګل به وځي البته ډیره انرژي په یو کیس کې به نیوکلیس ایکسایټ شي په بل کیس کې به نیوکلیس نه ایکسایټ شي. دویمه پروبابیلیټي د ابزارپشن دام کېدی شي دا سپیشلی د چا لپاره دی لو انرژي جو کېدی شي دی ننوځي انرژي ته نیوکلیس واخلي او دی مکمل څه شي ابزارب شي او نیوکلیس د کم سټیټ ته لاړ شي ایکسایټډ سټیټ ته نو په دې کیس کې دی مکمل ابزارب شي د ابزارپشن مطلب د خپل ټول انرژي چاله ورکړه نیوکلیس لا. دویم probability absorption low energy neutron is absorbed by the nucleus and cause some internal changes in the nucleus which will be explained in nuclear fission. په نیوکلیر فیشن کې به زه یو نیوکلیس انسټیبل کوم ایکسایټډ ته به بوزم څه په فال کومه نیوټران او هغه به هغه ابزارب کوي او پای کې به څه چینجز راځي او بیا به ګورو چې په فیشن پروسس کې بیا فردر څه کولی شي.